الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. جراند دوستانو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. پروگرام د شریعت پرانا کې نیغ په نیغه باندې تاسو سره خبرې اترې کوو. سلامونه درته وایو. الله کریم خالق کائنات رب ذوالجلال زموږ ستاسو همیشه د پاره دا لیدل دا اورېدل دا ویل په خپل عظیم بارګاه کې قبول مقبول او منظور فرمایي. امید لرم دوستانو چې زموږ د محرم الحرام چې کوم یولس پروګرامونه وو تاسو ټول به کتلي وي او ان شاء الله العزیز ډیره فایده هم درته ملاو شوي وي. او تیر په تیره باندې زه یو ځلې زړه د کومې نه د خپل طرف نه او زه د خپل ټیم طرف نه د ستاسو ټولو شکریا ادا کوم چې خاص کر د محرم الحرام په دغې خصوصي خپرونو کې تاسو موږ سره د درود شریف په ذریعه باندې ډیر ښکلی شرکت مو وکړو. تر دې پورې چې زه به د تیر ورځې چې کوم میسیجز دي هم ما ته راغلي دي چې مونږه درود شریف کې حصہ اغستې وه. خو لیکن زمونږ د کوم د درود شریف سلسله وه تقریبا تر شپېتو څه د پاسه شپېته لکه پورې درود شریف را جمع کړی شوی و. خو چې بیا وروستو کوم خلک زما سره رابطه کې شو نو اندازې مطابق په نه ورځو کې زمونږه 1 کروڑ څه د پاسه درود ابراهیمی ویل شوی و. زه دا ځان د پاره خوش قسمتی ګڼم. زه د خپل د ټیم د پاره خوش قسمتی ګڼم او زه به دا وایم چې زمونږ د مشرق ټول چینل د پاره دا خوش قسمتی ده چې زمونږ په کتونکو کې څه داسې ډیر د دین سره نږدې خلک او په دین باندې عمل پیرا او په یو وړو کې میسج باندې زمونږ د شرق د غرب نه انګلینډ نه او تر امریکا نه تر جاپان نه چې ما سره کوم پرسنل کسان دي هغوی میسیجز وکړل او زمونږ په دغې پروګرام کې شرکت وکړو. د محرم الحرام چې کوم خصوصي خپرونې وي خو تیرې شوې. د نن نه بعد به زمونږ د معمول مطابق خپلې خپرونې وي خپل پروګرامونه به وي. لکه څنګه تاسو ته معلومه وي چې زمونږ نیغ په نیغه پروګرام وي او په دې پروګرام کې اولنۍ برخه وي د معاشره اصلاح نوزو د پروګرام اولنۍ برخې طرف ته. دوستانو موږ سره په دې پروګرام کې یو کس پوښتنه کړې وه. علي شینواري پوښتنه دا کړې وه چې نن سبا آنلاین گیمز دی مختلف ون ایکس بیټ یو گیم دی د هغې باندې پیسې ګټلې کېږي. هغې ما ته یو مختصر غوندې ویډیو هم راسینډ کړه چې دې طریقې کار باندې دا کېږي. بیا ما دا سوچ وکړو چې دا یو چونکه زمونږ نن سبا عام توګه باندې آنلاین گیمز دی په هغې کې کوینز اخیستل وي هغې کې خپل سټیجز باندې تیر شي او پیسې ګټل دي پکې هغه بیا کوینز پاکستانو ته یا ډالر ته واچولی شي او هغې نه بعد بیا هغه پیسې را وویستلی شي. زه به دا وایم دوستانو چې که چېرې مونږه آنلاین گیمز چې څومره هم دي زمونږ کتونکي شاید چې زما په علم کې نه وي ما نه څوک د یو گیم پښتنه وکړي ما په خپله باندې اول ځل چې کوم ایکس ون ایکس بیټ گیم دی دا ما اول ځل نوم واورېدو خو ما د هغې سرچ وکړو هغه هلک نه مې پوښتنې ته نه وکړي. خو بهرحال زه به دا ووایم چې تمام چې څومره گیمز دي د کتونکو ته زه گزارش عرض کول غواړم چې څومره آنلاین گیمز دي که فیسبوک باندې کېږي او که د هغې دپاره خپل سافټویر وي که هغه دپاره خپل اپلیکیشن وي او کوم گیمز آنلاین کېږي د هغې دپاره علما کرامو د جواز دپاره څلور شرطونه ښودلي چې داسې زونه نه وي پکې نو دا گیمونه چې دي دا جایز دي. او که چېرې دا څلور قسمه خرابیانې دا د څلور واړه به زه څلور نومونه ځکه یاد کړم چې په دې کې نور هم تفصیل کېدای شي او اته شرطونو پورې انسان مزید وضاحت کولی شي. خو غټه سطح باندې څلور قسمه شرایط چې کوم گیمز کې نه وي خرابیانې نه وي نو بیا آنلاین گیمز شو یا نور داسې گیمونه شول کول جایز دي. خو که چېرې دا قسمه څلور قسمه خرابیانو نه یو خرابي پکې موجوده وي نو داسې گیمز کول چې دي دا شرعاً جایز نه دي که هغه دا گیم دی او که بل دی او که بل دی او که بل دی. نو دوستانو په اولنۍ شرطونو کې اولنۍ شرط دا دی چې دا گیم به په خپله باندې جایز گیم وي
جایز گیم مقصد دا چې دی کې بخپله باندې غیر شرعی سیزونه پکې نه موجود. مثال طور پر میوزیک شو، یو گیم دی پاغي کې میوزیک دی، نو دا گیم بخپله باندې هغه به ځان له حکم معلومه خو دا میوزیک جایز نه دی، میوزیک د وجه نه دا گیم ناروا شي. یا مثال طور پر داسې تصویران پکې چې هغه تصویران غیر شرعی تصویران وي، ناجایز تصویران وي، ناروا تصویران وي، ایون دام ناروا تصویران چې پاغي کې مثال طور پر د ښځو تصویرانی پکې، د غیر محارم او ښځو تصویرانی پکې دا هم جایز نه. نو لہذا ولنې شرط دی چې دا گیم به پخپل باندې جایز گیم به وي، نو لہذا بیا یو شرط پکې دا دی. دویم نمبر شرط علما کرام دا لیکلی چې د کم گیم کیږي او کم کھیل کود کیږي، نو دې لپاره به شرط دا وي چې جواری به پکې نه وي، جواری جوا به پکې نه وي. کچر گی جواری وي پکې، د چا پیسې وګټلې، د چا نه لاړې، د ستا والله چاله بل چاله ورغلې چې ته داسې وکړې ته به یې وګټې، وکړه داسې د وکړل تا نه پیسې لاړې شي، کوینز به لاړ شي، بل چا ته به لاړ شي، وغیرہ وغیرہ. نو کچر جواری وي پکې، د ستا پیسې پکې خرابېدیم شي او د بل چا پیسې تالم راتلی شي، لکه څنګه جواری ده او تا شکیل څوک کوي چې دا گیم څوک وګټې نو دومره دومره روپۍ به هغه کس ته ورکوو. دارنګه دا آنلاین گیمز دي، کچر جواری پکې نو دا گیم چې دا بالکل ناروا دی او حرام دی. جواری خو قرآن کریم نه ثابته کبیره ګناه ده، لہذا داسې گیم چې پاغي کې جواری موجود دي ناروا او حرام دي. دریم نمبر دا چې کچرې په دې کې دنیاوي یا اخروی فایده نه وي نو بیا هم ناجایز دی. یا به په کم گیم کې دنیاوي فایده وي یا کم گیم کې آخرت والا فایده وي نو بیا گیم جایز دی. او کچرې داسې گیمونه وي چې هغې کې نه دنیاوي فایده وي نه پکې اخروی فایده وي، نو داسې گیم چې دا غفلت والا لہذا دا هم د لعب په دایره کې راځي، نو لہذا دا هم ناجایز راځي. مثال طور پر یو گیم دی پاغې کې یا ورزش ته پکې یا تا ته صحت ته څه فایده پکې ملاویږي، خو ټیک ده، خو که نه د دنیا فایده شته نه د آخرت فایده شته، او دې ته څه ویلی شي؟ دې ته لهوه ویلی شي. او لهوه د حدیث روایت مطابق داسې لهوه چې دنیاوي او د آخرت فایده پکې نه وي هغه ناروا دی. په لنډو ټکو باندې عرض کول غواړم. څلورم نمبر شرط دا دی چې هغه کیل چې کم کیل کې دا درې چې کوم ما شرطونه ویل دا پکې برابر دي، خو لیکن دا گیم داسې دی چې انسان نه فرایض پاتې کیږي، انسان د الله پاک د ذکر نه غافل کیږي، انسان نه د منځ او د اودس کوتاهی راځي، انسان نه د مور او د پلار د نفرمانه خبره پکې راځي، یا نور داسې امور د دغه گیمونو کې دومره زیات ډوب شي انسان، په دغه گیمونو کې انسان دومره مخکې لاړ شي چې هغه ته چې کوم احکامات الهی فرایض متوجه دي پاغې کې کوتاهی راځي، پاغې کې غفلت راځي. دارنګه انسان په د گیمونو کې دومره مخکې لاړ شي چې نه د مانځه پته ورته، مور پلار ورته د یو کار د پاره آواز کوي، مور پلار نه فرمانی پکې راځي، یا نور اذان وغیره شروع د اذان اهتمام پکې نه وي، د هغه ادب او احترام اهتمام پکې نه وي، د واړه او د غټ د ادب او د شفقت خبره پکې ځي. نو کچره کم یو گیم کې د الله پاک د نفرمانیانو سره سره دا پکې راځي چې د انسان د فرایضو نه غافل کیږي، چې کم اسلامي احکامات دي دا غې نه انسان غافل لکیږي، نو په دې صورت کې دا څلورم نمبر شرط چې په کم گیم کې نه موجود هغه ناروا دی. نو لہذا کچر موږ د ټولو گیمونو د 1x بیت گیم واخلو که نور گیمونه واخلو، نو دا ټول گیمونه په دغه شرایطو باندې تقریبا نه دی پورا، نو لہذا داسې گیمونه کول چې دا بالکل جایز نه دی. دویم نمبر کچری سب د نن سبا آنلاین د فیسبوک باندې کوم لډو ده، دا ما ډیر داسې کسان هم لیدلی چې هغه ډیر سمجھدار او دیندار خلک دي، خو لیکن بعض اوقات دوی نه ته یو مسله نه معلومه، د دې وجه نه هغه دا دومره لایټ واخلی چې ډیر ښه خلک په دې کې گرفتار دي. چې کوم آنلاین لډو ده، آنلاین لډو کې موږ دغه څلور خبرې دي، کچری داسې زونه پکې موجود وي نو آنلاین لډو کې خو هم دغه کوینز موجود وي، او د کوینز په متعلق باندې یو خبره ما ترا یاد شو چې کوم کوینز دي یا ستي دا وجود نه لري په خارج کې، دا چې کوم ډیجیټل کرنسیز دي، ډیجیټل کرنسیانې دي، دا په خارج کې وجود نه لري، په دې باندې اغستل خرڅول نه کیږي، او دا خو د شریعت د اصولو د بیع او شراء او د خرید او فروخت اصول دي چې هر هغه شی چې ته اخلي هغه به وجود لري، او چې کومې پیسې ته ورکې هغه به وجود هم لري، او هغه به منفعت په یعنی په هغې باندې بیع او شراء هم کیږي، او ورسره ورسره مال متقوم چې څه ته ویلی شي چې په هغې باندې هغه څوک د قیمت والا سیز څوک ګڼي،
نو لہذا د چکم کوائنز دی کم سیز اخله اغم په خارج کې نشته دی وجود نشته او چکم شی باندې خرڅه کم سیز باندې اخله کم کرنسی باندې اغه وجود هم نشته نو لہذا چکم ډیجیټل گیمز دی تقریبا په دې ټول کوائنز استعماليږي نو دا کوائنز کله ډو کې دا تقریبا په دې کې استعماليږي نو لہذا چکم ډیجیټل د فیسبوک باندې لډو کیږي پاغي کی جواریم دا پاغي کی نفرمانیم دا پاغي کی غفلتم دی پاغي کی د منځو د او دس نه هم د الله پاک د رسول پاک د تعلیماتو نم غفلت موجود دی نو لہذا چکم داسې ک ډیجیټل لډو دا ک نور ادر گیمز دی نو په دې کې چون کی شری چکم شرایط دی او ما اختصار سره وړاندې کړل دا په ټولو کې نه دی موجود او کچر په کم کې موجود وي دا نه چې کوند اسلام بس مونږ نه خوشحالي اخلي یا گیم اخلي یا سیر او تفریح اخلي یا زمونږ د زړه د خوشاله دود لپاره سيزون اخلي نه نه اسلام مزاج دا نه دی بلکې اسلام مزاج دا دی چې ته دنیا م استعمال کا په دنیا کې ځان خوشاله کا گیمو کا تفریحو کا سیرو کا خو لیکن خبر صرف دومره ده چې د اسلام دایره دنه نه وکا نور اسلام خو مونږ نه صدا سيزونه نه اخلي بلکې دا مونږ د پاره په مباحاتو کې راځي نو دا دوستان د سو خبرې ما وړاندې کول غوښتل زمونږ نه د ډیرو کسانو پوښتنه کړې و زمونږ سره ملګری بیګا دا خبره وکا نو ما شپینه دا سو جوړ شو چې په دې باندې به خپل کتونکو سره خبره ترې کوم امید لرم چې تاسو په دې خبره باندې پوه شئ یو که نه یې پوه شئ به دې متعلق څه خبره کول غواړي مونږ دویم نمبر سیګمنټ طرف ته ځو د ستاسو سوالونه زمونږ جوابونه په هغې کې تاسو مونږ نه نیغ په نیغه پوښتنه کولی شئ د ستاسو سوالونه او زمونږ جوابونه سیګمنت کې یو ځل بیا هر کلی او ستړي مشو وایو تاسو ته معلومه ده زمونږ په دې پروګرام کې تاسو نیغ په نیغه باندې کالز کوئ نیغ په نیغه باندې تاسو سره خبرې ترې کیږي او ورسره ورسره د واتس اپ د لارې لکه څنګه تاسو درود شریف ته داد را لېږلو دارنګه تاسو خپل وظایف په حواله سره مسله مسایل په حواله سره چې کوم ټاپک نن او چړلو په دې مسایلو په حواله سره تاسو مونږ سره نیغ په نیغه رابطه هم کولی شئ او د واتس اپ د لارې تاسو مونږ سره هم خپل میسجونه شریکول شي سو پورې مونږ ته کالز راځي هغې سره هم خبرې ترې کوو خو لیکن مونږ سره چند داسې سوالونه چې مونږ په تیره هفته کې چونکې پروګرامونه وو هغې د وجې نه زمونږ د ډیرو کسانو سوالونه وانغستل نو لحاظه چې کم سوالونه مونږ سره پاتې شوي دي نو هغې سره مونږ خبرې ترې کوو زمون سره چې کوم سوالونه راغلي دي پاغي سوالونو کې چونکې ګنش مې راغلي دي او اغي یو تباغي تب ان شاء الله لږ جواب ورکو خو پروسس وي چې موږ سره یو کالر دی تاسو اغي سره خبرې وکي موږ سره څوک دی پلان باندې السلام علیکم السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام جی سو کم زینا زه روبینا پشاور نه سو کو روبینا روبینا جی مفتی صاحب دا چې خلک وایي چې خپل ځان لپاره د کلمې او د سوره اخلاص او استغفار دا ختمونه اویا زره ووایي که نه جی او امانت یې کړي الله سره چې دا چې مړ شي نو بیا د هغې ثواب ملی نو دا صحیح ده مفتی صاحب داسې وکړو مونږ ښه جی ښه جی لکه څنګه خلک ځان امانت ګي څه مطلب نه چې یعنی اویا زره کلمه شریف ووایي او سوره اخلاص ووایي جی. دا چې اوس کې ختم بس دواو کې چې دا زما الله سره امانت دی چې زه مړ شم نو بیا خجی خجی زه تاسو په دې مقصد باندې پوهیوم جی ٹھیک ته جی خجی مونږ سره بل څوک دی په لائن باندې السلام علیکم السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام جی څوک او د کوم ځای نه جی مفتی صاحب حافظ ورم تاسو ښه جی شکر دی خو راکې تاسو څنګه خیر دی خپل مفتی صاحب الله دې له ژوند درته مفتی صاحب روح صورت سره امين امين جی دا مفتی صاحب زموږ رشتہ دار دي کار وړ وړ ماشومان دي او لږ بیمار هم دي راوي چې د څه څنګه ته کې وځي پر تاسو کې چې زما د بهر ملکار شي خاجي مې پیسې او دې ما خبره دار مفتی صاحب چې دا مو تر وځيف کتاب کې دوایا من دي کنه دعا چې د دوایا منو جی نن دا وخت تاسو پته ده د غلو له ګول ده جی نو مفتی صاحب هغه خو موږ هر ما کوته نو د کې دوه مخ کې وایو کور کې د غشتو شوې جی او دې کې دې چې مفتی صاحب چې هغه موږ ولي کو کنه او بل دې کور کې په دیوال باندې ولګو جی تاسو مې اجازه ته غوښتو دوایا من خجی
جی تلاوت کوموږه خو مفتی ته زما مطلب دا و چې زه د دې نه خصوصي ته مباسم چې نورو نم ورکم کله چې کورونو کې ولګي. دعای امن کومه دعا ده؟ تاسو کومه دعا د مختلف کتابونو کې مختلفو نومونو باندې دعاګانې دي چې تاسو کومه دعا وایې؟ مفتی صاحب په یاد نه راځي، زه تاسو یو یو لین به درته ووایم. تاسو هغه داسې وکړه خورکه، تاسو سره واټسپ شته دی؟ دغه دعاله تصویر وباسه او سکرین باندې پروډوسر صاحب زمونږه واتس اپ نمبر چلی، دغه دعاله تصویر وباسه واتس اپ باندې ما ته راسند کا، نو ما ته براشي، نو ما ته باندازه ولګي. مرتي ته پهلنې ټکه زګ زار، اللهم يا سوان يا مالك، اللهم يا سوان يا كل مسمع ويا جابر، پهلنې لینې زار. ٹھیک ده ٹھیک ده، بس تاسو ما ته دعا لګ راسند کی. ٹھیک ده سجی، او کنه مې تاسو اجازه تلم نو سید زو بیا تاسو ته وایم. سجی او سید دا بهر مرز لپاره دا وظیفه راکې، دا به وظیفه د نبات سیګمنت کې در کوم ان شاء الله. ٹھیک ته جی. خجی زمون سره چې کوم سوالونه راغلي اغي ته هم لک جوابونه ورکو، چې کوم سوالونه وس راځي اغي سره به هم خبره طریقو مون سره چې کوم د واتس اپ د لارې سوالات راغلي، چې السلام علیکم مفتی صاحب محترم، د سورۃ یاسین ختم په حواله سره سویل غواړي. سورۃ یاسین ختم په حواله سره اوس ستاسو سم مقصد دی چې تا سویل غواړم، نو زه سو وایم چې ستاسو په دې سره سره مطلب دی، خو بهرحال سورۃ یاسین ختم کڅو غواړي او کول غواړي، نو د یو حاجت لپاره، د یو مقصد لپاره، یا د یو تکلیف ختمې دوه لپاره تاسو کولی شئ چې تاسو 41 مرتبه سورۃ یاسین وایي. معمول در روان دی زمونږ په هر زمانہ کې سورۃ یاسین ختم څلوېخت یو څلوېخت دوه څلوېخت ځلې وشي، انسان لاس پوچته هم ټیک تا. او کچره د ختم په حواله سره دا ویل غواړي، لکه تیر ورځ باندې ما گزارش کړو چې څوک دا د یو مقصد لپاره ختم کوي، یو لس ورځې دا ختمو کې سورۃ یاسین تاسو وایي سات مرتبه، او اخیری چې کوم دوه آیاتونه په هر ځل باندې 11 مرتبه ویل شي، او دا عملم 11 ورځې وشي، نو ان شاء الله د یو مقصد د پاره کسو کوي نو ښه خبره ده. او چې زمونږ کم دوستانو زمونږ د کم ختمونه دي یا کم وظایف وغیرہ دي، دا نه چې براه راست قرآن کریم کې یا احادیثو کې د ختمونو دا طریقې ذکر دي، بلکې نه په دې باندې زمونږ د نیکانو خلکو د مشرانو خلکو واسطه په واسطه باندې د دې نیکانو پاکانو خدای پاک ته مقربینو بندگانو په دې باندې تجربې کړي، عملیاتې کړي دي، او خلکو په خېګړې شوي، نو هغې نه بعد داسې زونه چې دا مونږ ته په کتابونو کې پاتې شوي دي. بهرحال تاسو نور هم میسیجز وغیرہ کولی شئ. مونږ سره په لائن باندې څوک دی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څوک کم زینا؟ ضیاء الرحمن خبر کوم د کراچۍ له موتی صاحب. ضیاء الرحمن د کراچۍ نه. جی موتی صاحب، زما د یو خوب سوال جواب راغی. څه شی دی؟ د یو خوب سوال جواب راغی. ماره جواب خا خوب دی؟ خوب او خوب دی. زما یو دا خوب رښتین بیگا خوب لیدل، او په دې خوب کې مې دوه درنې چرګې لیدلې وې تکې تورې، او هغه داسې درنې وې چې زه پریشان شوم چې دا څنګه غټې چرګې دي، او غټه غټې مطلب تیرې غټ. څه شی د خوب کې لیدلې وو؟ تورې چرګې. تورې چرګې؟ چرګې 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 تورې چرګې وې، او غټې غټې چرګې وې، او سمختې هم غټې وې، او نورم وزن یې اوسم. جی دې مال جواب به راکړه. ها ته څه کار مارکه؟ زه په منډه کې مزدوري کوم استاد. څه کې؟ منډه کې مزدوري کوم. منډه کې مزدوري کوي؟ واه صحیح ده صحیح ده. ټیک ده، تاسو له جواب در کوم. ټیک ده خجی، مونږ سره د واتس اپ تلارې چې کوم سوالونه راغلي پاغه کې داسې هم وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. جی مفتی صاحب، په مونږ کې امام سره تکبیر بکلا وایي،
دی په حواله سره امام سره تکبیر بکله وای لنډه دا چې امام سره تکبیر په مغ وخت کې ویل پکار دی چې کله تکبیر ته امام سره را اورسېږي او امام کله تکبیر وای نو د امام سره به تکبیر وای کله شای چې تاسو مقصد دا وی چې بعض اوقات امام له نیت نی تړل تکبیر نی ویل چې مقتدیانو اول نه تکبیر ویلې یا ځان سره الله اکبر ویلې نو د امام نه مخ کې تکبیر چې دا صحیح نه دی بلکې د امام په اقتدا کې به تکبیر وای او اول الله اکبر ته تکبیر وای نو کچره امام تکبیر وای او متصل وسر تکبیر وای نو دا ټول نه بهتره خبره ده او کچره دا پختنه کول غواړي اکثر کسان امام تکبیر وای او بیا ورستو کسان ځان تیاری را تیاری او آرام سره تکبیر وای نو په زور باندې تاخير کوي نو په ثواب کې کمی راځي بهرحال کچره امام نه مخکې چا تکبیر ویلو د تکبیر اون شو اقتداء اون شو او کچره ډیر څو ورستو وای نو ثواب کې کمی راځي نو بهتره خبره ده چې امام څنګه الله اکبر وای داغه د الله اکبر په اختتام کې مقتدیان الله الله اکبر تکبیر ویل چی دا پکار دی وړې دمه طرف ته ځو چرته مزه موږ سره وسه واپس بیا راځو و رحمۃ اللہ تعالی و برکاتہ د تاسو ته معلومه ده تاسو سکرین باندې کم نمبر وینې په دې باندې تاسو مونږ سره میسیجزم کول شي کالز مونږ سره کول شي بار بار مونږه د دې د وجه نه دا تاسو ته اطلاع درکو چې تاسو خپل سوالات بعضی اوقات د یو کس د سوال د وجه نه د ډیرو خلکو سوال او مسلې حل را پیدا شي مونږ سره پلان باندې یو کالر د سوکتی السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی صاحب څنګه ده شکر الحمدللہ جی سو کم سے نا جی سو فضل محبوب خبر کم سوات نا جی فضل محبوب سے سال آتی الحمدللہ شکر سخت دوا جانے دیجی سوات کے موسم سنگ دے پی خور کے ہوڑے را گرمی دا دا غشان دے گرمی دی پا سوات کے ہم دا نو بیا منچر دا زو یارا جی بس تاسو په دوا جانے بچی جی نمونگا خدای پاک دے آسان ہے کی دا گرمی بتیر شی خدای پاک زموږ د اخرت ته ګرمه نه وساتي امين امين خدای پاک ټول مسلمانان دا امين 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 سوال بغواړي فضل محمود صاحب ما یی تاسو چې دا چا توجه فور کوي کنه جی او فرض کړه ما دا غا دا مثلا یو وی نو هغه وی فزم کولای شم خجی خا او نور سوال غواړي نبه دې دوا جان یو زه تاسو له جواب در کوم چې دا ټول کسان دا جواب واوري کتونکو مونږ سره څنګه تاسو فضل محبوب صاحب سوال واوري دو تقریبا مونږ 13 پروګرامونو کې هم دا خبره کړې و چې زمونږ دا پروګرام دا کورنۍ پروګرام دی او په دې کې چې چات چاتا د وظیفه ملاو شي او هغه وظیفه د چا په نوم باندې ملاو شي نو کچې نو دغه مسله زمونږ په کتونکو کې زمونږ په ټولو مینوالو کې دا مسله چاته هم وی نو دغه وظیفي اجازه صرف هغه کس ته نه ده بلکې هر هغه چاته اجازه شته د وایلو د خپل مقصد د حاصلولو لپاره چې کومه مسله کومه وظیفه مونږ چاته ورکو دا غ نه علاوه چاته حاجت وینو کول شي مثلا چاته وظیفه ورکو چې دا وظیفه کوي د رښتې د لپاره یو خورکه پښتنو کې هغه له جواب ورکو نو د مقصد دا ده چې چاچا د رښتې مسلې هر څوک دا وظیفه کول شي هر چاته اجازه دا او هر چا کال نه ملاویږي هر چا میسج څوک نشي کولای نو لہذا هر چا ته دغه وظایفو د خپل مقصد حاصلولو کول د لپاره اجازه ده خجی مونږ سره په لائن باندې څوک دی السلام علیکم السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته شکر هم څوک کم زینا جی لالتاج د خبر نه دی څوک لالتاج د خبر نه دی لالتاج پېښور لالتاج جی پېښور ها جی لالتاج څه وایې کنه تاسو خیر مفتی صاحب ټیک ده حلوال الله پاک لاک لاک شکر دې په دې حال الله خوشاله ساته مفتی صاحب چې تاسو موږ درنه کول جی وخت نه ځای کوم جی جی وایې جی په لاره دینه مخ کې ما سره کونټری ده کنه جی دا کې په بار کې مې ډیر عجیب عجیب خبره ورده عجیب نه وي بلکې صحیح وي نبی له صلوات و سلام د خپل ارشاد مبارک کې چې په دې سړي با سلام هم ناجه وي چونکه کونټری ما مکمل د جړ نه توبه مې تیوي سما ختم نه کړی جی دنه په سما دا عام تو تیان دي دا مې واغې تل رانه او تختې دل دلنه مې نو تل ما نور ځان تر وړل آیا جی دا صحیح دي ساتل کنه دي جی دې دنه جی تاسو کوم جی تو تیان او جاو جی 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 خخ یالي ساتم مفتی صاحب دانه چی
چې د شو کې نه بیا به خامخا خیال ساتي نو مې ورګه تاسو نه دې خبره له معاملہ کې لکه تاسو کوم چې تاسو ما جواب تاسو تیانو ساتلو کې تا د سم مزه ملاويږي اسې چې په خوخ نه دې مفتي سر نه خو خو دې کنه لکه خوخ د پاس شاته سخوي چې انسان مثال د یو سیز چا خورا خوخي نوې دې وجنه مخ وخت داسې وی تو تیانو کې ساتلو کې تا د سم مزه ملاويږي بس از میجی دا کلرونه می دې کې ډیر زیات وختي ما سره نو سرټیفیشل غونډه کې ډیر زیات نه خوښ شوی دي ما ځان ته رول خو خو خیال هم ساتم خو چون کې پنجره ده نو مطلب کوم مفتي صاحب نه تاسو کوم چې هغه څه جواب راکړي جی صحیح ده بس تاسو بس جواب ته خوښ شي جواب در کوم درلا دوستانو تقریبا د لال تاج صاحب نه علاوه ډیر خلک د زناورو د ساتلو او دارنګ د مارغانو د ساتلو شوکیان کسان شته اسلام د دې د بارکه چکم د بخاری شریف حدیث مبارک ته یا با عمر ما فعل النغیر د دغه حدیث مبارک په تشریح کې علما کرام لیکي چې کچره چکم ساروی یا کم زناور یا کم داسې مارغان دی ساتل چې کوم جایز دی دغه د پاراټول نه اولنې شرط ده چې په دغه مارغانو دغه سارو به د چاره د خوراک د بو د سکاک به باقاعده صحیح طریقې باندې به دغه تنظیم انسرام کوي په لوګ او پتند باندې به نه وهي نو لحاظ ساتلو کې څه حرج نشته یو شرط دویم نمبر شرط ده چې په دې ساتلو کې به انسان لکه څنګه مونږه وخت د پروګرام پاول کې د اسلام چې کوم آنلاین گیمز دي پاګه کې مونږه کوم خبرو کا هغه دا چې دغه ساتلو کې دویم شرط ده چې تابه د الله او د الله د رسول د تابعداریانو نن تاب او باسینا په نفرمانیانو کې بنه واقع کیږي دویم نمبر شرط دریم نمبر شرط ده چې کم کارونه الله پاک غواړي کم کارونه الله پاک مطالبه کوي لکه مونږ شو انسانانو حقوق شول والدینو حقوق شول په دې کې به تا په ګناه کې بنه واقع کیږي نو کچر دا شرطونه وی نو بیا کا سروي څوک ساتي کا څوک زناور ساتي او کچر څوک بیا د مارغان وغیرہ ساتي په دې کې څه حرج نشته خو دغه خبرو خیال چې څوک ساتي جایز دی او که دغه خبرو خیال څوک نه ساتي نو لازمه خبره ده د مخلوق خدا سره په ظلم په دایره کې راضی یا د الله پاک نه فرمانیانو په دایره کې راضی بیا شرعاً جایز نه دی حجی موږ سره څوک دی پلان باندې السلام علیکم وعلیکم السلام مختار سید د ملکان برسلینا څوک مختار سید د ملکان برسلینا مفتی عبید مختار سید مختار سید مختار سید او جی حجی مختار به وای کنه اونګه دا مخم بند د ما شي کاروبار لپاره تاسو وظیفه وهای حجی مخه د بند ده او جی لکه مخکې د سکول او وسه تیاراده لري مخکې هم دوبه کې مو وسم دوبه کې یو دوبه کې او جی نو تاسو دوبه نه کال کړي نه وسه اون راغلی چټي باندې ورته چټي باندې ا خجی نو څه کار د کول دوبه کې مخکې هو را سره خپل غاړو کې کپر سره او وسه د سکول غاړه خجی ها ا اسې خپل د کار چې بندشته اسې ذاتی تور باندې ستاسو نه څه کوتاهی کمې وغیرہ کیږي کنه بس اسه بندې اسه بندې اسه بندې ما تاسو را څه وظیفه خای کنه بالکل تاسو ته وظیفه خایم او خپل مهنت کوششم جاری ساتي وظیفه هم در کوم الله ټیک ته جی خجی مونږ سره وخت روبین خورم د پښتنو کچه خلق ختمونه کوي او الله پاک سره امانت دی چې اخرت کې به ثوابونه راکې یاد ساتي داسې طریقې باندې چې زه ختم کوم الله پاک تاسو سره امانت ته او مال به اخرت کې ثوابونه راکې د دې څه هیڅ تصور نشته دی کدا ته الله پاک سره امانت کېګ دی او ککې نګ دی نو د دې ثوابونه بتا ته الله پاک درکې چې الله پاک یې قبول کړي اخلاص وی پکې ریا نه وی پکې الله د رضا د پاره وی د اجر او د ثواب د پاره وی نمائش نمود د پاره نه وی نو د کچره الله پاک سره انسان امانت دا کېګ دی دا ختمونه او ککې نګ دی نو د دې ثوابونه اجر رب العالمین ورکې انسان ته بهر هر صرف دومره خبره ده چې بعضی علما کرامو بعضی مشایخ زوامو دا خبره ویل ده چې انسان یو ختمو کی کلمې طیبه والا ختمو کی الله پاک سره یا کلمه طیبه وایي یا بعضی اوقات انسان عمره ته لاړ شي یا حج ته لاړ شي التا الله پاک سره په حرمینو کې یا دلته ختمو کی او الله پاک ته شي الله پاک دا کلمه متا سره امانت کې خدا او چې کله زمړ کېږم خدای دا کلمه ما په خله باندې جاری کا
نو البته داسې څه کتابونو کې مونږ ته احکامات او اشارات ملاوېدې شي چې بالکل الله پاک سره چې دا کلمه مالا په کب مر په وخت کې ما تراکا په قبر کې ما تراکا او آخرت کې دا کلمه زما په خوله باندې جاری کا. دا یو دی هم څه بعض علماء کرامو سیو تعلیمات مونږ ته خودلی باقی پات شول ختمونه الله پاک سره مانته خودل ما چې کملم د نو داسې ماته ندی معلوم چې څوک امانت ختمونه یک دی صورت اخلاص والا او صورت واقع والا او صورت یاسین والا کچرا غ امانت مونږ کېږو ککې نکدو الله پاک به اجر او ثواب راکې. خجی دینه علاوه مونږ سره چې کوم نور د وظایف او مسلې دي نو هغه به مونږ جوابونه به ورته ورکو ان شاء الله. خزوم مونږه د پروګرام دریم نمبر برخې طرف ته روحاني دنیا او پاغي به تاسو ته د وظایف او د خوبونو په حواله سره خبرې ترې کوو. زو روحاني دنیا سیګمنت طرف دوستانو د پروګرام په دریم نمبر برخه روحاني دنیا کې تاسو هم د نور کله پشان دی نیغ په نیغه باندې تاسو رابطه ساتلی شئ، وظایف غوښتی شئ او د واتس اپ تلارې تاسو موږ سره میسیجز کولی شئ او تاسو میسیج به موږ ته ان شاء الله العزیز راځي او تاسو ته به موږ جوابونه درکوو. موږ سره چې کوم میسیجونه هم راغلي دي هغې له جواب ورکوو، خو چې کوم کالز دي په هغې کې یو خدا چې ضیاء الرحمن وایي چې ما مرغۍ او دا لیدلې دي او د هغې غټې غټې سترګې وي او څه او څه، نو کوشش دا وکړئ چې تاسو په خپل کار او په روزګار کې د چا نه دوکې ورکولو چا سره د فراډ کولو او دارنګې د چا سره کمی بیشی کولو نه تاسو ځان وساتئ. دین علاوه مونږ سره حامد مورم داویل چې د بارمک د ترلو د پاره مونږ لا یو وظیفه راکوي، نو دا تاسو وظیفه کوئ د بارمک د ترلو د پاره یا وهاب یا فتاح 1100 مرتبه یا وهاب یا فتاح او هغې نه بعد به دعا کوئ. او ځکه چې زه هر کله دا خبره را سکول غواړم چې کلم تاسو وظیفه وکئ وظیفه په وظیفه باندې مه ختموئ، وظیفه په دعا باندې ختموئ. چې کوم مقصد د پاره تا وظیفه کړې ده نو د وظیفې په اختتام کې درود شریف ووایا او بیا دعا وکړه او دعا نه بعد بیا درود شریف ووایا، نو دې د وجې نه دا طریقه به لږ ډیره بهتره وي. خجی او پاتې شو د دې نه علاوه مونږ سره مختیار ملکن نه ویل چې مونږ کار روزګار کوو، نو دې لپاره لارې اوس بندې وظیفه راکې تاسو له وظیفه در کوو مونږ سره پلان باندې یو کال دې څوک دی. السلام علیکم. هلو هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. خور سو کو د کم زینا جی سو کو تاسو آواز ناراضی خورکه سو خبر کوي د کم زینا د اسلام آباد نه خبر کوم نوم می نظرین دے مفتی صاحب. جی جی خورکه وای تاسو ټی وی आवाज بند کینو आवाज به ما او تاوال سره ټوکراوی گی نه هغه دې کا مفتی صاحب. جی مفتی صاحب. جی جی زه اورم تاسو خپل خبره وکي هغه ز دا تبارک الذی صورت دې نو تا جی دا تبارک الذی صورت دې جی جی دا د ماخوتن مونږ ته ځان تیار کړو مونږ ته می ځان تیار کړی یو ما مونږ بلانی کړی د ماخوتن جی او بیا ورپسې مونږ د ماخوتن کوم نو خیر دی زه تاسو له خورکه جواب در کوم تاسو مونږ سره اوسه ټیک ته جی. دوستانو د نسرین خورکه چې کوم جواب دی دا د چې کوم احادیث مبارکاو کې تعلیمات راغلی حضور مبارک د ماخستن د مونز نه بعد د تبارک الذی د ویلو تعلیم پر خوده دی کچا مخ کی ویلو ثواب به ملاویږي اجر به ملاویږي خو چې کومه مسنونه طریقه ده د تبارک الذی د ویلو نو هغه د ماخستن مونز نه بعد ویل پکار دی نو سنت طریقه به پوره شي او د کم فواید په حدیثو کې راغلی انسان ته به عذاب قبر کې اسانی ملاویږي قبر کې برنا ملاویږي هغه ثواب به ملاو شي او د تلاوت ثواب به ملاو شي. نو بهتره خبره دا ده چې مونږه د تبارک الذی صورت د ماخستن د مونز نه بعد وای وړې دمه طرف ته ځو چرته مزه مونږ سره واپس بیا راځو.
زله بیا هر کلی او ستړي مشي وایو مون سره نسرین خور په دمه پاخر کې پښتنو کاږي ته جواب ملاو شو مختیار ملکن نه وای چې مون کار روزگار کې لګ رکاوټ ته د دې لپاره ما زهر کله دا یو خبره ارس کول غواړم چې کلم یو سیس کو رکاوټ بندش راشي نو په دوه سیزونو باندې به سوچ کې یو په خپل کمزوریانو باندې سوچ کې نو خپل کمزوریان په یو کار روزگار کې راشي نو انسان هر څومره وظیفه کوي نو سو پر د ځان غلطی نه وستی دا کار مخ په وړاندې نه روانيږي او البته بیا دویم نمبر سیس دا چې انسان الله پاک ته رجوع کی چرته د کار روزگار کمای خو نشته چرته اعمالو کې خو به کمای نه وي چرته په عبادتو کې رجوع الی الله کې گناهونو په دې سیسونو کې خو به کمای نه وي کبیا دې سیس کې کمای وي هغه کمای وستل پکار دي اغه نه بعد بیا دریم نمبر سټیپ راځي د وظایف او د دعاګانو نو وظایف او دعاګانې بهتره خبره ده دین دینداری ده خدای پاک ته رجوع ده خو بهرحال اولنې دوه خبرې هم په ډیرو کارونو کې اغه لا ترجیح ورکول پکار دي بهرحال تاسو وظیفه کوي یا کریم یا وکیل روسانه درې سو دیار لزلی او بیا په دعا کوي چې خدای پاک د زمونږ د کار روزګار چې کم سیس د وجنه بند ده هغه ختم کړي مونږ مخ په وړاندې په خپل کار روزګار کې د حلالو کاروبار کې مخ په وړاندې روان کې ان شاء الله عز الله کریم به تاسو دا مسائل حل کړي او یا کریم او یا وکیل درې سو دیار لزلې وایا او چې کله د کار روزګار روان هم شي نو بیا هم دا وظیفه مپرګدا خجی مونږ سره چې کوم خورکه خبرو کا حامد مور چې د امن دعا ده مونږ خو وایو او عبدل چې اولی کله شي فوټو سټیټ ته وزي کور کې راز وړند کو نو څنګه به وي یا ساتي اول خو ما چې کوم مال سومر میسجونه مراله تقریبا شپاړه سولس میسجونه راله تر اوسه پورې تاسو میسج ما ته نه راغلی چې تاسو دعا نه تصویرو باسه ما ته راسنه کې چې دا کومه دعا ده خو بهرحال ټولې دعاګانې بهتر دعاګانې دي مونږ د کوم تعلیمي اسلامي میلاو دی تعلیم اسلامی مونږ ته دا میلاو دی چې مونږ چې څوک دعاګانې وظایف وغیرہ په خپل باندې ویلې شي نو اغله د لیکلو حاجت نشته اغله د ویلو ضرورت ته ځکه چې مونږ ته کوم روایت راغلی دي نو مونږ ته د ویلو حکم شوی د لیکلو حکم نه دی شوی البته چې کوم داسې ماشومانان دي چې هغه ماشومانان د کلمات د طیبات د ذکر اسکار یا تلاوتونه وظایف نظر بد وغیرہ نه دي شوی نو بیا حضور مبارک حسنین او کریمین الله د لیکلو په کاغذ باندې په چیټه باندې لیکلو حکم هم موجود دی نو په هغه صورت کې چې کوم کسان نشي ویلې نو هغه د انسان اولی کې په غاړه کې د ورته واچي او کچری مثال طور پر څوک ویلې شي نو هغه ته بیا د ویلو حکم دی هغه بیا په غاړه کې چې په کور کې به نه جوړندې ها کچره سوکی وای هم او به فوټو سټیټ ته وباسي یت ځانته اولی کی راز وړندې کی هم نو بالکل درست بیا په دې کې ممانعت نشته دی خدا دا چې مثال طور پر راز وړندو باندې اکتفا وکې او وای نه حالان کې ویل اسلام وای چې وای زوړن ضرورت نشته چې سوکی ویل شي او کچره سوک دواړه کوي نو بیا په هغه کې څه حرج نشته په دې باندې زموږ د اسلافو زموږ د پاکو خلکو د نیکانو د مشایخو معمولات روان دي چې داسې کلمات طیبات نقشونه په کور کې د برکت لپاره راز وړندي نو په دې کې څه حرج شته نه خو لیکن د اسلام او د دین اسلام کوم مطلوب دی زموږ نه کوم مطالبه ده هغه دا چې داسې دعاګانې تاسو وای لکه سورته فلق سورته ناس سورته اخلاص د بد نظر د حفاظت ته پاره خلق وای آیت الکرسی د خپل حفاظت ته پاره خلق وای نو حضور مبارک دا د ویلو تعلیمات فرمایلی دي او کڅو کې وای هم او د برکت ته پاره څو ژوندۍ هم نو دام زموږ د مشایخو تعلیماتو کې موجود دي څه حرج پکې نشته دی دوستانو موږ سره چې کوم ګنډ مېر سوالات راغلي د غي جوابات پور کو سبا پروګرام کې اوس موږ سره د پروګرام په اخر کې وخت شوی دی د اللهم امين سیګمنت راځي اللهم امين سیګمنت طرف ته زو او په جمع باندې دعا کو تاسو په پاکو ژبه باندې موږ سره امين وای امين الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه وذرياته واهل بيته اجمعين زمون ډیرو کتونکو د مختلف قسمه د دعاګانو التجا کړی دا رب کریم سوګ بیرون مل تروان دي اسباب خیر برابر کی د چا کار روزگار کی رکاوټ ته رکاوټونه ختم فرایم په میسجز کې راغلی سوګ به اولاد دي خدای پاک صالح اولاد نصیب فرمای په میسجز کې د چا دواره غلی ده د کار روزگار په حواله سره خدای پاک کار روزگار برابر کی خدای پاک چا کم استون زده کم تکلیف ده
ته عالم بادشاہ ته قادر بادشاہ ته مطلق قدیر مطلق بادشاہ رب کریم زمون ټول حاجتونه پرو فرمای خدای پاک مونږه مستجاب الدعوات او ګرځول کی ته قبلون کې بادشاہ زمونږ عبادت قبول او قبول کی ته بخون کې بادشاہ خدای پاک مونږ ګناهونه معاف کی رب کریم ته د خیر عافیت درهم د کرم والا بادشاہ مونږ خیر عافیت کرم نوازی نصیب فرمای رب کریم زمونږ ملک ډېرې ستونزې روانې دي ډېر تکلیفات دي چرته بنو کې چرته زمونږ په علاقه باندې په مختلفو ځایونو کې خاص کر د پښتنو په سیمه باندې ډېرې ورانی ویجاړې خبر روانې دي خدای پاک مونږ ته خیر پېښ کړي مونږ ملک ته خیر پېښ کړي خدای خپل مینس کې چې کومه مونږ خلا راغلې ده د عوامو د فوج په مینس کې سیاستدانانو د فوج په مینس کې د عوامو د سیاستدانانو په مینس کې خدای کومې خلاګانې راغلې دي مونږ ټول په خپل مینس کې د یو پاکستان د ملک زمونږ یو کور دی خو صرف نمونه جدا جدا دي خدای مونږ ټول په خپل مینس کې په اتفاق باندې کې په اتحاد باندې کې خدای پاک مونږ د نقصاناتو نه وساتي مونږ ملک پاکستان په ډیرو وینو باندې آباد شوی دی ډیرو قربانیانو باندې آباد شوی همیشه د پاره آباد وساتي ودان وساتي زمونږ فوج تم خیر کې زمونږ سیاستدانانو تم خیر کې زمونږ عوام هم تم خیر کې زمونږ پښتانه په ډیر تکلیف کې دي خدای پښتنو تم خیر پېښ کړي چرته چرته وفات شول چرته چرته تکلیفونه پېښ شول خدای ټول تکلیفونه آسان کړي خدای زمونږ د دواړو جهان خوشحالۍ عزتونه برکتونه نصیب فرمایي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه سیدنا محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.